پښتون ملت پال غوند عوامي نېشنل پارټي نن د جمعې په ورځ د خپل تشتول سوي او وژل سوي غړي عبید الله کاسی د پیښې پر ضد په بلوچستان صوبه کې کار بندیز کړی او د صوبې په ځینو برخو کې غوند احتجاجي مظاهرې هم کړې دي. د اے ان پی د بلوچستان صوبې صدر اصغر خان اڅکزی وایي د عبید الله کاسی د تشتونې او وژنې د پیښې پر ضد یې غوند نن په ټول ایالت کې کار بندیز او د دریو ورځو لپاره ماتم اعلان کړی دی. لوی ویډیو سره په خبرو کې هغه وویل پرون ورته د کاسی په جنازه کې د بلوچستان صوبې د کورنیو چارو وزیر میرزا لانګو اعلان کړی او اے ان پی او د کاسی و کورنۍ ته باور ورکړی دی چې اغواکارو ته نږدې رسیدلی دي او دوی ته به انصاف ورکړل سي. هغه زیاته کړه دوی تر سبا پورې د صوبایي حکومت عملیاتو او د هغې نتیجو ته صبر کوي چې څه نتیجې ورکول کېږي. د هغه په رڼا کې به بیا دوی د راتلونکي پریکړې کوي. چونکه در سبا پورې خو زموږ څوک دي نو در سبا پورې به موږ د دوی عملیات ګورو، در سبا پورې به موږ د دوی پیشرفت ګورو چې دوی موږ ته د شهید ملک عبیدالله کورنۍ ته عوامي نېشنل ګوند ته د غمجن اولس ته کومه نتیجه په لاس ورکوي. نور به انشاءالله د هغه په رڼا کې موږ خپل مخته د بلوچستان د کورنۍ چارو وزیر میرزا لانګو بیګا د کاسی په جنازه کې د خبرو پر مهال وویل آج کا دن ہم سب کے لیے ایک سوک کا دن ہے. نن ورځ د ټولو لپاره د غم ورځ ده. موږ ډېر کوشش وکړ خو دغه کیس داسې کیس و چې موږ مخامخ لاس وراچولی وای نو د ده و ژوند ته خطر و. حکومت هر څه په احتیاط سره کول تر څو چې د عبیدالله کاسی ژوند خوندي وساتي. زه دلته و تاسو ته باور درکوم چې قاتلان معلوم کړل شوي دي، تر قاتلانو پورې رسیدلی یو. انشاءالله په دوو درو ورځو کې به ډېره لویه کاروایي کېږي. حکومت د دې ظالمانو پر ضد د کاروایی او انجام ته د رسولو کوم نیت دی. دا به ستاسو و مخ ته راسي، هغه به تاسو پخپله وګورئ. د اے ان پی د کاربندیز په اعلان نن د کوټې ښار او د صوبې نور زیاتره بازارونه بند پراته دي. پښتونخوا ملي عوامي ګوند هم د اے ان پی د نننی کاربندیز ملاتړ اعلان کړی دی. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مرکزی او صوبایي سیکرټري عبدالرحیم زیارتوال وایي دغه ډول پیښې د نامعلومو په کاته کې اچول کېږي. دوی د ریاست نه غوښتنه کوي چې په اوسني دور کې یو شی پټ نسي پاتې کېدای، خو که داسې پیښې کېږي او نامعلومې ګڼل کېږي نو دا د اندېښنې خبره ده. له بی ویډیو سره په خبرو کې هغه وویل کار دی چې په دغه ډول پیښو کې ککړ عناصر د قانون منګولو ته راوستل سي او انصاف وسي. دا چې هر څوک شي له هر ځای شي له هر کور شي په هر ترتیب شي چار چا ګمارلي په کار دی چې ولس ته دا ټول ستوري او دا ټول مجلس ښکاره شي او دغه رنګه بیا د عدلیې له لارې دا خلک په خپله سزا ورسول شي، د اجتنابي مکمله موقع ورکړل شي او بیا هغه سزا چې د ملک په آئین کې یا د ملک په قوانینو کې د هغه لپاره ټاکل شوې ده. د بلوچ ملت پال غوند بی ان پی یو غړی یونس بلوچ وای د عبید الله کاسی په وژنه د ټول ایالت خلک خفه دي. نن چې کوټ دغه سي افسر در دي سیاسي خلک لا پتا کیږي بیا وژنه یې دا موږ نه پیژو چې دا کوم لیر دی، کوم حساب دی، کوم کتاب دی. زاړه وخت کې دا کوټ یو امن شار و، خلک دلته ورورولي کوله. اوس زه خپل د سایې سره ویریږم. د عوامي نېشنل ګوند د مرکزی کمیټې غړي عبیدالله کاسی مړی پرون د زیارت یا پنجشنبې په ورځ د زلپشین له سرانان سیمې څخه ترلاسه سوی و. هغه د روان کال د جون د میاشتې پر شپږویشتمه د بلوچستان صوبې د مرکزی ښار کوټې سره نږدې د کوچلاغ له سیمې څخه تښتول سوی و. د عبیدالله کاسی جنازه بېګا شپه د هغه په پلارني کلي کلیکتیر کې ترسره سوه او هم هلته و خاورو ته وسپارل سو. حفیظ الله ستوري شیرانی، وی او ای، ډیوا، کوټه.